تلویزیون ډېرو درنو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ستړي مه شئ. له اونیز ځنډ وروسته در پیل شوه د سیرې او خاطرې خپرونه چې نن اثر په خپرونه کې داسې څوک میلمه دی چې د معارف په برخه کې بالخصوص د انګلیسي ژبې په برخه کې د کلونه خدمت کړی دی. د ده خدمت د جنوب ختیځ زون پر سطحه بالخصوص د خوست میشتو لپاره د نه هېرېدو دی. راسره د په خپرونه کې ډېر محترم د پمیر پوهنتون رئیس پوهنوال سید کریم شاه نیکمل صاحب ستړي مه شئ، خپرونه کې تاتر کلی وایو. خدای خشول که په خیر راغلی تاسې هم. رئیس صاحب که په لومړي کې لیدونکو ته موږ د له نوم او څېرې سره اشنا یو، که لیدونکو د خپل ځان معرفت په لنډه کې وکړي، چېرته زېږېدلی، زده کړې مو څومره کړي دي؟ ډېره مننه. اول خو د ژمن تلویزیون ټولو رهبرین او ټولو کارمندان نه مننه کوم چې وخت په وخت د علمي مراکزو نه یا پامیر پوهنتون یا داسې نور علمي مرکزونو نه لیدنه کوي. دا دوی د خپلو رسنیو له لارې خوست میشتو یا ټول هېوادوال یا ټول ولس ته رسوي. خدای دې ټول ژوندي لري، خدای دې ټول آباد او ښاد لري. په لومړي قدم کې به د ځان په هکله د پوښتنې مطابق وایم چې زه خو د تڼیو ولسوالۍ په یوه دینداره کورنۍ کې په 1911 کال کې پیدا شوی یم. د ابتدایي زده کړې مې چې کله پیل کړې نو په 1950 کال کې د غرغش لیسې نه فارغ شوم. کومه دوره چې په غرغش لیسه کې مو د خپل همصنفونو نه تېره کړې، ډېرې خوږې خاطرې لرم. ښکلی داسې د علمي مسایلو نه ډک ژوند مې په غرغش لیسه کې تېر کړی دی. نوره لوړې زده کړې د هغې نه خو په هغې وختونو کې ډېر مشکلات وو، لوړو زده کړو ته رسای ډېر مشکل وو. نو مو په مختلفو مراکزو کې مختلفو هېوادونو کې لوړې زده کړې ترسره کړې، لکه کوبل پوهنتون لندن کې او هندوستان کې 2 وره. د مشترۍ زده کړې مې په انګلیسي ژبه کې ترسره کړي دي. لندن ته چې کله تلم نو 1955 کال و، د سردار داود خان اخیري کال و. د ټول افغانستان په سطحه انګلیسي استادانو ته یو چانس راغلو چې د لیسې دورې استادانو کې چې چا مقصد د تدریس کوله، د انګلیسي ژبې تدریس کوله، هغې دپاره یوه آزاد رقابت ازموینه اعلان شوه چې دا که څوک بریالی شي په دې ازموینه کې نو یو تن به د ټول افغانستان نه لندن ته ځي د لوړې زده کړې دپاره. هغه نو قسمت و چې ټول افغانستان کې هم د آزاد رقابت ازموینه ورکړه. په کوبل کې بریش کونسل کې د انګلستان کنسلګري ده. نو قسمت دا و چې بس مو په نصیب شو، اگر چې په هغه سویه به مو استعداد وي یا نه یا څه رقم، خو څومره مې چې کوشش کړی و په دې دوره د تحصیل کې د تعلیم کې نو هغې مطابق مو سره خپلو زده کړو کومک وکړو چې زه په دې ازموینه کې بریالی شوم. یعنې داسې وخت نه و چې وایي چې یا د واسطه وي یا د پیسې وي یا د کوم بل شی وي، ځکه په ټول افغانستان کې د خوست نه چې یو څه کامیابېږي په 1955 کال کې نو خوست کې مشکلات و، غریبۍ و، اقتصادي مشکلات نوره، خو یو څه به قسمت یاري کړي، یو څه خپل زده کړې چې تر 12 پورې یا کومې چې مور سولې وي هغې کومک به وي چې مو په نصیب شو دا چانس. کله چې روغلم د لندن نه 1950 کودتا یا انقلاب چې ورته یایي، هغې نه وروسته زه روغلم، زه په هغې وخت کې لندن کې وم. نو بیا هغه مو علمي زده کړې ډېرې لوړې وې. بیا کوبل پوهنتون پیشنهاد کړم چې زه کابل پوهنتون ژبه ادبیات پوهنځي انګلیسي ډیپارټمنټ کې د استاد په صفت مقرر شوم. کابل پوهنتون کې خو نو چې مقرر شوم بس ډېر منظم تحصیلي دوره وه، د زده کړو دوره وه، هم مته د تحقیق یا ریسرچ دپاره زمینه مساعده وه، هم مو چې څه زده کړي وو په داخل د هېواد کې یا خارج د هېواد کې
هغه نو خپلو وطنوالو ته خپلو ځوانانو ته مو په ښه شکل تدریسولې. وروسته د هغې استاذۍ په جریان کې دوره داسې راغله چې 1401 کال شو، مجاهدینو دوره راغله. نو مجاهدین د هغې وخت په دې بریالي شول چې ټول افغانستان د کابل په شمول ونیسي. خو دغې کابل د مجاهدینو نه مخته یو چانس مو ته بیا راغلو په آزاد رقابت کې هندوستان ته لاړم. یو ډیپلوم بیا د هندوستان نه وخوستو په دغه انګلیسي ژبه کې چې مو مسلک د انګلیسي. 1401 کال کې چې کابل کې مشکلات شول، جنګونه شول، نو هغې له کابله زه بیا خوست ته راغلم. ما په شان استادان یا څوک چې زیاتره په هغه وخت کې خارجي هېوادونو ته تللو او زه په خپله خوست ته راغلم. نو خوست ته چې راغلم نور کاروبار داسې خاص شی ونه، نو د مشورینو د مشرانو سره د خوست ولایت د علماو سره کلیوالو سره ځوانانو سره کومه مشوره چې وکړه څه به وشي، څه شی به زه وکړی شم چې خدمت وکړم. هغه دوی چې دغه د انګلیسي ژبې کورس یې خلاص کړه، په هغه وخت کې نو نه دیني نه مکتب و نه دیني مدرسه وه. 1401 کال داسې وخت په خوست کې چې نه هیڅ مکتب و نه دیني مدرسه وه. نو اولین ځل دی پله چې مو دا کورس خلاص کړو د انګلیسي ژبې مرکز و چې ما په خوست ښار کې د کلوب کې خلاص کړو. هغې ډېره ښه ګټه خلکو ته ورسوله، هم په مادي لحاظ هم په معنوي لحاظ. زه چې ګورم تقریبا 18 کاله دغې مرحلې دوام وکړو دا د انګلیسي کورس. نو ما یوه وینا ده چې په لکونو شاګردان لرم، په لکونو کورونه لرم. اوس چې هر ځای ته ځم دا د کابل پوهنتون محصلین چې ما روزل دي او شیخ زاید پوهنتون ده، بیا د انګلیسي ژبې کورسونه دي، بیا خپل پامیر پوهنتون دی. په دې کې نو دومره شاګردان روزل شوي دي چې هر کلي ته ځم، هر کور ته ځم، داسې پېژندګلي پیدا کېږي چې بعض هم ستړي ماش کړي په خوږه مینه، هم د شپې او د ورځې د مړۍ چای سات کړي. نو زه وایم چې مو دپاره دا ډېر غنیمت ده، دا ډېره خوږه مرحله ده چې زه د خلکو سره همداسې دوامدار په ارتباط کې یم. دا د انګلیسي ژبې کورس مې تقریبا په خوست کې 18 کاله دوام وکړو. په دې جریان کې بیا نو شیخ زاید پوهنتون پیشنهاد شو چې شیخ زاید پوهنتون دې تاسیس شي. و داسې وخت و چې ډېر زیات مشکلات و، حتی دلته امکان د ځای نه و موجود چې شیخ زاید پوهنتون موقعیت کې حاصل کړي. دلته تصمیم ونیول شو چې د پاکستان نه د افغان پوهنتون په نوم چې څو پوهنتونونه سره یوځای شوي وو په هغې وخت کې، هغه سره یوځای شوي افغان پوهنتون یو پوهنتون و. نو لوړ زده کړو وزارت د مشرانو په سلسله په مشوره او د خوست ولایت د هغې وخت مشران چې په خوست کې مرحوم خان صاحب عبدالقیوم خان و، خدای دې ښه لري، د هغې معاون صاحب ارمان په نوم خدای دې دغسې تندرست لري، دې خلکو ټولو سره مشوره بالاخره داسې راغلو چې د مجاهدینو دوره ختم شوه. په هغې وخت کې کومه نتیجه زده ورنه کړه. نو دا د انتقالي دوره چې راغله، نو پخوانی رئیس جمهور کرزی صاحب چې دغه د افغان پوهنتون د انتقال احکام یې ورکړل چې په خوست کې د افغان پوهنتون د خوست پوهنتون په نوم ونومول شي. افغان پوهنتون د خوست پوهنتون په نوم، بیا خوست پوهنتون وروسته د ځینې ملاحظاتو له کبله په شیخ زاید پوهنتون باندې بدل شو چې اوس دا نوم د شیخ زاید پوهنتون دی. شیخ زاید پوهنتون کې نو داسې به وایم چې د استادانو له جملې اولین استاد وم چې بدون د امتیاز نه، بدون د مادي او معنوي امتیاز نه ما خپل د کار شروع کړو په غیر رسمي شکل سره، چې زمینه دې ته مساعده شوه چې پوهنتون انتقال شي په میخانیکي لیسه کې. مخکې لیسه وه میخانیکي، دلته د میخانیکي لیسې دا قرباني ورکړه ټولو ولایتي ادارې په مشوره چې دا پوهنتون د فعلا دلته موقعیت حاصل کړي، وروسته به بیا زمینه مساعده شي، نو بیا بل مساعد ځای ورته ولټوو. نو مساعد ځای دا و چې تاسو وینئ اوس شیخ زاید پوهنتون کوم ځای کې چې موقعیت لري، دغه ځای بیا وروسته په پلان کې شو
چې د چا په همکارۍ سره یعنې د عربي امارات په همکارۍ سره په مادي همکارۍ سره هغه پلان شو. په هغه کې هم د استادانو له جملې اولین استاد زه وم چې دا پروګرام کې نقشه ډیزاین شوه، پروګرام جوړ شو، تدریسي اداري چارې پیل کېدې. مخکې له دې چې دا پیل شي یا پوهنتون انتقال شي نو د میخانیک کې چې پوهنتون موقعیت و نو دا وروسته چې کله هغه ټول کارونه تنظیم شول، زیربنا ټوله برابره شوه، نو بیا میخانیک نه انتقال شو شیخ زاید پوهنتون د فعلي موقعیت ته چې تاسې خبر یې په دې چې اوس په کوم شکل څه رقم جریان لري. خدای فضل یو مشر پوهنتون د شیخ زاید پوهنتون په اوس وختو کې په جنوب شرق زون کې ښه پرمختللی پوهنتون دی چې د هغې له برکته په زیات شمېر کادري استادان روزل کېږي هېواد ټولو ولایاتو ته، مخصوصا په خوست کې بس خلکو ته زده کړې ورکوي. شیخ زاید پوهنتون کې زه بیا رسمي د کابل پوهنتون نه تبدیل شوم. رسمي وظیفه مې بیا د ژبه ادبیات په انګلیسي په ډپارټمنټ کې حاصله کړه تبدیلۍ نه وروسته. په دې جریان کې بیا هم یو آزاد کابل ازموینه راغله چې یو بورس و هندوستان ته نوي ډیلي ته، هغه هم ډېر ګټور بورس و په دې نوم سره چې انټرنیشنل ټریننګ پروګرام آن هیومن کیپیبلیټیز د ظرفیت لوړونې په برخه کې و چې په هغې کې بیا زه کامیاب شوم. شیخ زاید پوهنتون نه لاړم هندوستان کې یوې میاشتې ورکشاپ و. په دا یوه میاشتیني ورکشاپ کې د 45 هیوادونو نه ښه ډېر تکړه کادرونه شامل وو. 45 هیوادونه، 45 تنه وناس و ذکور دواړه موجود وو. نو یوې میاشتې ورکشاپ کې ډېره ښه زده کړه وشوه چې کله کومې زده کړې مو وکړې واپس چې کله رغلم بیا مې شیخ زاید پوهنتون ته په د ورکشاپ یا د سیمینارونو کنفرانسونو په شکل سره هغه زده کړې پیل کړې. په دې جریان کې هغه زمینه مساعده شوه چې خصوصي پوهنتونونو لړۍ روانه شوه ټول هېواد کې. دغه ایډیا مو سره هم پیدا شوه چې د دولتي پوهنتون ترڅنګ زه یو بل خصوصي پوهنتون جوړ کړم. نو خصوصي پوهنتون هم د نوم ایښودلو له خاطره، هم د پوهنتون د نتایجو لپاره څه نتیجه به ورکړي، څه ضرورت دی، څه مشکل دی. د ملګرو د استادانو مشوره وه چې په امیر پوهنتون په نوم سره په خوست کې یو خصوصي پوهنتون هغه تاسیس شو په 1990 کال کې. نو هغه داسې وخت و چې د خوست ولایتي ادارې د جنوب شرق زون د پکتیا، پکتیکا، خوست، لوګر، غزني ولایتونو سناتوران، وکیلان صاحبان هم د افتتاح دپاره راغلي. افتتاح پټۍ د ټولو علماء کرامو رسنۍ په حضور باندې پرېښوه. بالاخره په 1990 کال کې 4 فاکولټې موږ تأسیس کړې: اقتصاد پوهنځي، کمپیوټر ساینس پوهنځي، حقوق سیاسي علومو پوهنځي، ژبه ادبیات پوهنځي، انګلیسي ډپارټمنټ چې درلوده چې تر اوسه په ډېر ښه شکل سره روان دی. او لوړ زده کړو وزارت کې هم ډېر ښکلی نوم لري. او زه په خپله هم په لوړ زده کړو وزارت کې د 2 کمیسیونونو غړی پاتې شوم، په دې معنا چې دوی وایي چې کادري خلک چې قوي تجربه ولري د تدریس او د زده کړې په اداري او چی کې موږ سره د په لوړ زده کړو وزارت کې هم کوي. زه 2 کمیسیونو کې هم هلته فعلا مصروف یم. ډېر ښه. رئیس صاحب، که د خپل لومړۍ زده کړو او تعلیمي تجربه په اړه راته وغږېږئ، څنګه مو انګلیسي پیل کړه؟ علت یې څه و؟ زه به دومره وایم چې د انګلیسي ژبه په 1 صنف کې په هغې وخت کې شروع کېده. د 1 صنف نه مخته نه وه. اوس خو د اول صنف نه که د 3 صنف نه وروسته په مکاتبو کې انګلیسي ژبه پیل کېږي. بلکل. 1 صنف ته چې زه کامیاب شوم په غرغړ سلسله کې وم، نو خلکو به وایي چې د انګلیسي ژبې د حروف داسې دي، داسې ویلی کېږي، داسې دا نظریه دا خبره مې چې واورېدې نو مو سره سخت فکري مشکل پیدا شي چې د پښتو ژبه او په دې شکل انګلیسي ژبه د مضمون دا به څومره په ژوند کې سخته تمامېږي. خو رښتیا چې درته وایم چې څرنګه 1 صنف کې انګلیسي ژبه شروع شوه، د مضمون پیل شو، هغه کتاب د انګلیسي ژبې چې شاګردانو ته ورکړو موږ ته یې هم وکړو چې هغه ای بي سي حروف په هغې وخت استازو په تخته راته ولیکل، بیا یې تفسیر کړل، بیان کړل. نو فکر مې ډېر زر په خلوص شو
چې زه دغه زده کړم. بالاخره وروسته په دې نه پوهېدم چې اوس به په دې څه کوو، د کتاب د ABCD د چې هغه وروسته پوهېدم چې یی چې په دې خو به خبرې کېږي لکه یوه پردۍ ژبه یوه بله ژبه. دې وخت کې د پیس کور په نوم سره خارجي استادان راتلل افغانستان ته، مختلف پوهنتونونو ته، مکاتبو ته، ولایتو ته. دغه به په انګلیسي بیا غږېدل. خوست ته هم غرغښتلي ته د پیس کور په نوم سره استادان راغلل، امریکایي استادان وو. نو هېڅ کوم بل مطلب نه و په دې جریان کې، صرف د انګلیسي ژبې د زده کړې پروګرامونه وو. نو دا د خارجي استادانو سره چې کله مخامخ شوم، نو چې شی مې په کتاب کې میخانیکي ډول زده و، داس په میخانیکي ډول مې خبرې ورسره کولې. خو دوی به چې څه ویل، دوی به څه خبرې ما سره کولې، هغه ما د خپل ځان د ما خبرو سره ډېر تفاوت لرلو. نو ما فکر کوو چې و دا خو آخر زم داسې کوم لکه دوی چې داسې دي، زه به هم په دې شکل. بالاخره د خبرې سره د انګلیسي ژبې سره لږ علاقه زیاته شوه، مینه زیاته شوه، پرېشته زیات شو. لکه څه رقم چې پښتو ادبیات یا نوره کتابونو سره مو مینه وه، په دې شکل انګلیسي را هم مینه پیدا شوه او ډېره ګټوره تر اوسه پورې تمامه شوې هم ده، هم زما دپاره هم ټولو هېوادوالو ته. ځکه چې کابل پوهنتون د هېواد په کچه پوهنتون دی، په هغې ځای کې بیا شیخ زاید پوهنتون هم د هېواد په کچه دی، او خوست کې اوس پامیر پوهنتون چې انګلیسي ډیپارټمنټ هم لري دا هم، او دا د تقریبا د 18 کالو په جریان کې انګلیسي ژبې تدریس چې ما کړی دی، خلکو ته ډېره غټه ډېره ستره فایده رسېدلې ده. نو دا انګلیسي ژبه چې چا زده کړې ده، نو هر څه چې زده کړي چې عملي ډګر ته یې وانهچوي، بیا یې په ګټه څوک نه پوهېږي. خو دوی ته زمینه مساعده شوه چې عملي ډګر ته د ما شاګردانو واچوله. هر چېرې چې مؤسسې دي، NGO دي، شرکتونه دي، چې دوی ته د وظایفو د پیدا کولو فرصت پیدا شو چې دوی پکې مصروف شول. اوس چې زه د ګرچاپېره په خوست کې یا د خوست نه تر کابل پورې یا په کابل کې چې اورم چې دا خوستی ده، د خوست ځوان ده، د خوست پلانی ده، د خوست پلانی نومیږي، دا تعمیر د هغې دی، دا بلډینګ د هغې دی. نو دا داسې وکړه چې 90% ما هغه شاګردان وو چې د انګلیسي زده کړه کړې ده، او په دې انګلیسي ژبه زده کړې له برکته یې دغه خپله سرمایه یا خپل کورونه یا د ابدي لاسته راوړي. بلکل. رئیس صاحب، کله چې تاسو په خوست کې د انګلیسي ژبې پرانیسته وکړه، یو ښوونیز مرکز مو جوړ کړو، په هغه وخت کې د خلکو غبرګون څنګه و، څومره اړتیا محسوسېدله په انګلیسي ژبې ته؟ زه به لنډ داسې وایم چې په خوست کې اصلا د پامیر پوهنتون نه مخته یو دوه پوهنتونونه جوړ شول، خو څانګې وې. څانګې حقیقت به وایم، ځکه چې ما یو شعار دی چې په هر شي کې یا په هر څه کې چې رشخان یا غلط یا دروغ خبرې کوي، خو هغه به موقتي وي. خو په علم کې هیڅ شی موقتي نشي کېدی. که غلط د علم ترویج کړو غلط لاړو، که په سمه لاره د علم ترویج کړو بیا صحیح لاړو. نو دوه پوهنتونونه چې څانګې وي هغه جوړ شول. په خوست کې یوه جوړه شوه، هغه بیا ختم شوه. 2 کاله بعد محصلین بې سرنوشته پاتې شول، مسؤلین یې سره ورک شول. کله چې پلټنه کېده، نو پلټنې په جریان کې هېڅوک په لاس نه ورغلل. 2 مرته بیا هم د یو بل پوهنتون جوړ شو، هغه هم څانګه وه. هغې هم داسې فعالیت شروع کړو چې 2 کاله یې دوام وکړو. په 2 کالو کې د رئیس جمهور نه نیولې تر خوست ولایت پورې څوک په دې نه پوهېدل چې دا پوهنتون رسمي دی، دا غیر رسمي دی، هم د وزیر تحصیلات علی، هم د والي، هم د چا و چا. بالاخره 2 کاله بعد وکیلان هم خبرېږي، سدنتران هم خبرېږي، تم خبرېږي، زم خبرېږم چې غیر رسمي وختو. هغې نه وروسته خلکو ما نه غوښتنه وکړه چې دا پوهنتون تا جوړ کړی، ته پوهنتوني سړی استادانو سره شناخت دې ډېر دی، انشاءالله مشکل به نه وي. ورته هم چې پوهنتون جوړول خو ډېر آسان به وي، خو بیا چلول ډېر مشکل دي. چلول په دې معنا چې علم باید په علم په معنا سره په مخ لاړ شي، نه دا چې د علم کلمه استعمالوي په څنګ پورې بیا بل څه ترې راوځي. خو د مشرانو، د ځوانانو، د ولایتي ادارې په حکومت په سطح
دا مشوره وه چې دا کار ته وکړه د دولتي پوهنتون تر څنګ چې زه په شیخ زاید پوهنتون کې هم استاد وم او هم دا پروګرام. نو ما بچیان خدای فضل دی ډېر تکړه دي چې هغې هم په لندن کې په هندوستان کې مسترۍ کړي دي. دغه ما په لاره په دغه علمي ډګر کې قدم ایښی دی او خلک ډېر ورسره جوړ دي. اوس که رښتیا درته وایم چې که مشران دي که کسران دي ما سره دومره په رابطه کې نه دي لکه ما د بچیانو سره په رابطه کې دي. ما بچیان څه چې ما د بچیانو ملګري همدوره دي هغه اوس ډېر تکړه تکړه خلک ترې جوړ شوي کدرونه ترې جوړ شوي دي چې اوس یې تحصیلدای شي په پامیر پوهنتون کې ډېر ښکلي کدرونه دي داسې په نورو پوهنتونو کې دي. نو هغې سره ارتباط زیات دی. نو خدای فضل دی په علمي ډګر کې زه داسې کمبودي نه وینم په د خپله دوره کې چې ما پیل کړي دي او بالاخره تر دې دمه چې زه څومره امکانات په ځان کې وینم او چا نه مې درېغ کړي هم نه دي. په ډېرو ځایو کې خو د مادي ارزښت نه معنوي ارزښت ته زه زیاته ترجیح ورکوم. بالکل. رئیس صاحب دغه د پامیر پوهنتون د پرانیستې یا د پامیر پوهنتون د دومره لوی ښوونیز مرکز دغه فکر څنګه در سره پیدا شو چې تاسو د دومره لوی ښوونیز مرکز جوړ کړئ؟ اصلا چې مسلک دی وي بیا انتخاب زر کولی شي. که مسلک دی نه وي نو بیا انتخاب کول په یوه څه کې بیا ډېره مشکله پدیده ده. ما دې دپاره چې د ابتدا نه په دا علمي ډګر کې لوی شوی یم پیل کړي مې دي او دا پر مخ مې بولی دا علمي برخه او تر دې وخته پورې مې چې څه کړي دي خلکو ته ګټور تمام شوي دي. نو همیشه دپاره زه مشوره کوم او مشوره د خپل ځان په سطحه کوم څو پورې چې زه توانېږم ما سره امکانات وي نو هغه مشورې اخلم. که ما د سویې نه مشوره لوړوي بیا په هغې کې زه مداخله نه کوم. دا ما مسلک و. نو داسې خپل همصنفیان یا نوره داسې ځوانان چې ځان په شان ګورم نو بل دا چې زه همیشه دپاره مشوره کوم. مشورې په نتیجه کې چې هم د مسلک وي هم مشوره وکړي فکر کوم چې بیا پایلې ډېرې ښې راوځي. رئیس صاحب طبعا په خوست کې به په لوړه زده کړه کې ځینې مشکلات وي. هغه مشکلات چې لرلي هغو ته د پامیر پوهنتون کوم ځواب ویلی دی؟ یو خو دا چې شیخ زاید پوهنتون چې تاسیس کېده نو ما د انګلیسي ژبې کورس و. د هغې کورس دپاره به چې ما درسي مواد د پاکستان نه راوړل پېښور نه. نو پېښور کې به چې زه ګرځېدم نو د خدای ډېر خوشیان ځوانان ملدل چې دا په یوه ځای په بل ځای په داسې ځایونو کې چې هغه ځایونه د کابل د اوسېدلي نه وو دوی به پکې اوسېدل د لوړې زده کړې به هلته کولې. حتی مکتبو کې چې څوک وو مکتبه نه فارغ شول هغه به هم خوست ته نه سره راتلی چې د لوړ زده کړو زمینه مساعده نه وه. د پوهنتون په سطحه چې په نورو ولایتو کې به امکانات نو ورسره په پېښور کې دوی ته زمینه مساعده یا هغه مهاجر خوستیان چې په پېښور کې یا پېښور په چار اطراف کې یا په نورو ځایو کې راولي وو نو هغې دپاره هم زمینه هلته مساعده په خوست کې د پوهنتون شی نه وو چې نه وو نو دوی عمل ته ګرځېدل. زه چې رښتیا درته وایم چې دا د خوست ځوانانو د مسافرۍ ژوند چې په پاکستان کې بورډ یا ناصر باغ یا داسې نور پېښور یونیورسټي په چار اطراف کې چې دي دا به اوسېدل نو ما به طبیعت ډېر خراب شو چې ته وګوره ښکلی خوست دی داسې مرکز نه لرو چې دغه موږ ځوانان هلته زده کړې پکې وکړي بلکې د ښکلي ځوانان راځي بل وطن ته. توان یې دا دی د دې ځوانانو چې د کور نه به مسافر د خپل ورور و پلار سره کومک نشي هم کولی مصرف دی په څو چنده وي. بالاخره د آیډیا ما خپره کړه په خوست کې مشرانو سره ولایتي ادارې سره د آیډیا د جمهوریت نه مخکې په ولایتي اداره کې ما خپره کړه چې هغې وخت کې د مجاهدینو دوره وه د خان صاحب یا ارمان صاحب چې درته خو د دې کار په شروع کړو خو دا دوره زر ختم شوه. هغې نه وروسته بیا کله چې اسلامي امارت دوره یو ور مخکې هم راغله په هغې کې بیا چې مشران راغلو د مشرانو بیا یې ما سره د امارتي
اسلامي مشرانو په دغه اړه چې ما علمي مرکز و داسې علمي مرکز بل ونه نو ما نه مشوره وکړه چې څه بالاخره کومه خبره به چې ما کوله هغه به د خلکو دپاره په ګټه تمامېده. بیا نو حاجي هغه په نوم سره اخري ولي و، قاري صاحب عبدالبري په نوم یې معاون و. دغه سره چې کومه مشوره ما شریکه کړه د نورو مشرانو په سلسله دوی دشتي دا اقدام وکړو چې اسلامي پوهنتون په نوم سره یو پوهنتون په پاکستان کې هغه د انتقال شي دلته د راشي چې هلته اوس نتیجه کمزوري ده دلته بره. یعنی حاجي هغه خدای دې وبخي لکه چې اوس وفات شوی دی داسې نور رئیسان و محمود هغه په نوم سره حاجي محمود په نوم سره د یونس هغه په نوم سره عیسی په نوم سره نور بیخي زیات رئیس صاحبان و هغې دورې دا ټولو سره مو چې مشوره وکړه دوی فیصله وکړه چې د اسلامي پوهنتون د خوست ته انتقال شي. چې کله پلان ترتیبېده تنظیمېده نو ما سره یو څو استادان نور هم راسره او د کابل پوهنتون چې انګلیسي ژبې مرکز مې و په دې کې سره کېناستو دا مشوره هم کوله. بالاخره دې ته ورسېدو چې یو تشکیل جوړ کړو چې په خوست کې د کوم پوهنځي ته ضرورت دی، اصلا خوست کوم پوهنځي ته ضرورت لري، د محیط په سطح د اقلیم درکه د ځوانانو د مینې علاقې له کبله نو موږ یو تشکیل جوړ کړو تقریبا 8 پوهنځي کلاس پوهنځي موږ تشکیل. استادان د کوم ځای استادان ما دومره پېژندل چې د کابل یا ننګرهار پوهنتون یا نورو پوهنتونونه پاکستان ته مهاجر شوي دا مې هم د ځینو استادانو په مشوره سره لکه پوهان صاحب سید کریم شاه باور دی، پوهان صاحب مرحوم ظریف تڼیوال دی، پوهان صاحب ډاکټر عارف تڼیوال دی، داسې نور استادانو دا مشوره هم سره وکړه سره کېناستو بسته تشکیل هم برابر کړي دا تشکیل هم ورکړي امارت اسلامي مشرانو ته. دا چې دوی کابل ته یوړو کابل کې نورو مشرانو سره شریک کړو خبره نږدې شوه چې د اسلامي پوهنتون انتقال شي خوست ته. بالاخره دوره د اسلامي امارت بدله شوه بل نظام راغلو. بل نظام چې راغلو بیا هم په همدې شکل سره د مشورې ایمانه یا نورو استادانو شریک دي خو د مشورو کې به زه هم ورغوښتم ځکه دا څو ټکي چې ما زده کړي وو دا خلکو فکر کوه چې کیدای شي دا د نیکمل خبرې نظریات هم ګټور بیا به کله کله زه هم ورغوښتم. نو هغه وه چې دا ایډیا هم پیدا شوه چې زید پوهنتون جوړ شو تاسیس شو انتقال شو د افغان پوهنتون. هغه ځوانان چې سوال ما ورته په دې کې و چې هغه ځوانان چې په خارجي هېوادونو کې وو خوست کې زمینه مساعده شوه اوس همغه ځوانان او د دوی نور نوي نسلونه چې پیدا کېږي دا ټول د خارجي هېوادونو نه خلاص دي اوس په خپل ښکلي خوست کې لوړې زده کړې کوي. رئیس صاحب چې موږ تاسو ورته ګورو تاسو اوس هم په فزیکي لحاظ جوړې شوي د انګلیسۍ په برخه کې بالخصوص د معرفي په برخه کې نور کار هم وکړئ. په دې برخه کې مو څوک د څنګ ملګری پاتې شوی دی په دې اکاډمیک یون کې؟ ډېره مننه. زه چې رښتیا درته وایم تقریبا 40 کاله کې 45 کاله کې چې په دا تحقیقي برخه کې زه مصروف یم. ریسرچ یا تحقیق چې ورته یایي که چېرته په دې برخه کې څوک کار ډېر وکړي نو فکر ډېر پراخ وي اندېښنه نه وي زیات تشویش نه پیدا کېږي ملګري دوستان ډېر پیدا کېږي ځکه د ریسرچ یا تحقیق برخه همیشه دپاره ملګري دوستانو ته ضرورت لري چې تی په ځان راټول کړي او که خپله خلک نه در باندې راټولېږي ضرورت د دې دی چې ته باید هر چا ته ورشي هر چا سره مشوره شریکه کړي نظر شریک کړي. نو زه ځان دپاره بیخي په سلګونو ملګري لرم هېڅ داسې انتخاب نشم کولی چې فلانی یا فلانی. ما په سلګونو مشورې هم خپلې شریکې کړي دي هم نورې چې راکړي دي هغه کوم چې قابل دي تطبیق یې ما په کار اچول دي دغه وجه وه چې تر اوسه پورې خدای فضل دی. نو د علمي ډګر کې دا د تاسو په شان د ځوانانو نظریات دي د مشرانو دعاګانې دي چې خدای فضل اگر چې عمر مې ډېر زیات دی خو تجربه ښه قوي پاتې شوې ده. زه وایم چې د یوه ماشوم نه نیولې تر ایمانه لوړ پورې چې هر څوک وي دا زما ټول نږدې ملګري پاتې شوي. رئیس صاحب تاسو کوم د انګلیسي په برخه کې یا په نورو برخو کې تاسو کتابونه لرئ کتابونه مو لیکلي دي؟
کله چې په پوهنتوني سطحه په علمي قدر کې څوک شامل شي نو دې ځان ته اصول دي چې که ته غواړې که نه غواړې دا باید وکړې رتبې سیستم د خپل علمي رتبو په خاطر څوک چې کولی شي د خپلې علمي رتبې نه علاوه نور کتابونه مقالې ولیکي او که نه دا خو جبري دي حتمي دي خو ما د لیکنو سره هم جوړه هم مې د خپلو لیکنو په نسبت دې ته ترجیح ورکوله چې نورو ځوانانو سره داسې په تدریس کې کمک وکړم 12 علمي مکالمې د هغې وخت وزارت معارف د عرفان په مجله کې چاپ شوي دي نو نه پوهیم چې هغه مجلې هغه وخت اوس نظامونه بدل شوي دي تعمیرونه یا وزارتخانو سیستم بدل شوی دی چیرې به وي نه علمي مکالمې په شهید پوهنتون کې د خپلو علمي رتبو دپاره لیکل چې هغه هم چاپ شوي دي کابل د صفدي ټولې شته 15 علمي کتابونه مې د خپلو علمي رتبو دپاره لیکلي دي چې هغه هم شته ځینې کتابونه مې په عمومي ډول د کورسونو دپاره یا د علمي نورو مرکزونو دپاره لیکل دي چې دا هم چاپ شوي دي نو شمېر مې نه دی نیولی تقریبا 25 که 26 پورې د علمي اثار په نظر راځي چې مختلف ډول اثار چاپ شوي دي بلکل رئیس صاحب په اوس کې د انګلیسۍ دغه دود کېدل ډېر دي که په هغه اندازه نه دي چې باید څومره چې انګلیسۍ ته ضرورت دی په هغه اندازه باید ترسره شوی وای اصلا زه چې په 1958 کال کې لندن نه راغلم نو 58 نیمایي و چې راغله نو ما په خوست بازار کې د انګلیسي ژبې کورس په هغې وخت کې جوړ کړو مواد مې هم د کابل د بریش کونسل نه پیدا کړل زه په غرغش لیسا کې د لندن نه چې راغلم تقریبا 1 کال معلمي مې هم وکړه د غرغش لیسې نه زه وزارت تحصیلات عالی کابل پوهنتون ته بیا پیشنهاد کړم چې لاړم نو هغې وخت کې د کورسو سیستم ډېر ضعیف و نو د کورس بنیاد اصلا په 1958 کال کې ما په خوست کې ایښی دی خو دا چې زه د خوست نه لاړم کابل ته بیا د کورسونو نومونه هېڅ وونه خو 1901 کال کې چې کابل نه واپس خوست ته راغلو نظامونه بدل شول نو اصلي کورسونو لړۍ په خوست کې د 1901 کال نه پیل کیږي په خوست کې بازار کې د خوست ولایت په کچه انګلیسي کورس یوازې ما و د افغان انګلیش لانګویج سنټر په نوم سره نور کورسونه نه وو وروسته چې ما نه څوک فارغېدل نو اول به ما سره ډېرو مشوره کوله چې زه غواړم پلاني ځای کې کورس جوړ کړم پلاني ځای کې نو یو تعداد مشوره کوله هغه ډېر موافق شول په خپلو کورسونو کې چې ما به ورته وي چې بس په پلاني مکتب کې پلاني کلي کې پلاني قوم کې پلاني ځای کې یا خپله داخل د بازار کې چې کوم ځای کې مساعد وي نفوس ډېر و ټول شاګردان ما نشول زیولی نو چې نه مې شول زله ما سره دا تنګ نظیري نه وه چې زه ووایم چې بل څوک دی نه جوړوي یعنی دا داسې یو بزنس نه و یو تجارت نه و چې هر څوک یې وکړي بلې هغه چا چې دا مهارت لرلو که زه ووایم که نه هغې کولی شول نو ما همیشه د پر خپل نظر پراخ و چې چا به مشوره وغوښته هغې ته به مې ووایي چې بس جوړوی ما یې طرفه اجازه هم ده او حتی زه کمک هم درسره کوم داسې کسان هم پیدا کېدل چې ما د کورس نه به فارغ شول بیا به په خپل سر چیرته جوړ کړو نو بیا به کامیاب نه شول داسې نو نظر په دې ځای کې داسې جوړېده چې که چېرته ده سره مشوره وکړم کیدای شي راته ووایي چې ما یې جوړوه ما کورس به خراب شي حتی ما سره په ذهن کې په فکر کتنده فکر ونه چې زه ووایم چې که بل څوک یې جوړ کړي ما کورس داسې تر اخر پورې ښه جریان درلوده اوس هغه کورسونه یې ما په
DEL په نوم سره په پامیر پوهنتون کې جریان لري بالکل. ښه پرمختلل دي. زه نو دومره خوشحاله شوم ځکه چې زه هر چا ته نشوم رسېدی، خو اوس په بازار کې کورسونه جوړ شول زما شاګردانو، حتی په ولسوالیو کې جوړ شول، په لویو کلیو کې ریاضیاتو کې جوړ شول. دې ته زه دومره خوشحاله شوم چې ګوره ما 15 ټکي چې ما زده کړي دي ما نه بل چا زده کړل. د خلکو سهولت چې بازار ته نه سو راتلی هغه اوس په خپل کور کې زده کړه کوي، خپل کور کې هر څه د کوم چې امکانات برابرېږي دوی پلرونه خپل اولادونو ته زمینه مسوي. ډېره مننه. رئیس صاحب په وروستیو کې نوي ځوانانو ته د پیغام څه دی په لنډو کې؟ زه خو د یو شی مثال دپاره وایم چې په افغانستان کې دا د علم کلمه هم ګټه ورکړې ده، هم یې په بعضې شرایطو کې بېنتیجې. ځکه موږ هېواد دا د 40 کالو راهیسې چې یخوا دیخوا کېږي ټول مشران دي، ټول عالمان دي. که یو نظام راغلی د هغې په سر کې غټ مشران دي چې هغې نه لوړ مشر په علمي لحاظ نشته، که بل نظام راغلی د هغې نه بل مشر په علمي لحاظ نشته. خو بیا هم د علم نه څوک باید انکار ونه کړي، زده کړې نه څوک انکار ونه کړي. هر چا ته چې زمینه مساعدېږي نو کوشش دې وکړي چې یو څه زده کړي، خو د خپله زده کړه بیا عملي ډګر کې پلي کړي. نه دا چې زده یې کړل نو یا د شرمه یا د کوم بل دلیل له کبله چې وایي چې نشم کولی. هر څومره چې اقتصادي مشکل ضعیف وي بیا هم زمینه د ملګرو دوستانو په واسطه سره په مشوره سره مساعدېدای شي. نو شرایط یې په خپله ځان ته مساعد کړي او د شرایطو د مساعدوالي دلایل دې کشف کړي، سرچ دې کړي، بالاخره چې کوم ځای کې خنډ ویني هغه د نورو سره شریکي د خنډ د لرې کولو ډېرې لارې چې بیا زده کړو ته هر څوک ځان رسولی شي. رئیس صاحب ډېره مننه چې وخت مو راکړه او خپرونه کې راسره کېناستئ. تاسو نه هم ډېره مننه. خوشحال اوسئ. د ژمن راډیو تلویزیون ډېرو درنو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، دغه وه د دغه اونۍ د سرې او خاطرې خپرونه چې ما فرهاد شپون در وړاندې کړه. تر بلې داسې خپرونې ما ته اجازه راکړئ، تر بیا ښې چارې.